امت محمدیت چمون اللہ تبارک و تعالی دا نبی اسلام پا امت کی پیدا کرو او ایمان رات نصیب کا دبا محترم اس ایمان سے شیرے موتا اسلام و ایمان نم اور ادھر دے لیکن موتا پا ایمان و اسلام باندے پوئی گنا منگوئی علیکن زم مسلمانم زم پکا مسلمانم زم مؤمنم زم پکا مؤمنم دا تعویکم لیکن دا ایمان پا مانا دا اسلام پا مانا سکی ازی چھتا پا خوام نیتن اللہ لما دیو کی موتا تا پزر کی دا ایمان اگا خوگوانی نشتا دا ما مخترمو منگوئی جی مونس کم لیکن خوگوانی نشتا یا مونگ دعوی کم کن علیکا وی دا قرآن دیر زیاد خوگ دی منگوئی دا درم کلام دیر خوگ دی لیکن که مولی سے سحر مونس کے مخ کی شو او سور بقرے پا کی شروع کرا نبیا کلتا پا یو وقت پود ری گئے وکلا پا بلا چه مولی سے پالک شنو دیر مولی سے نم پا کی چرتا دلی گئے مولی سے شعباد گرنی تراوان دی مولی صاحب نن چاته تلوي پکې زمون کو ډیپټی دا بیا ایمان زما محترم خوګ نی بیا قران خوګ نی مونږ دعوی کوو قران مونږ ته ډیر خوګ دی ایمان مونږ ته ډیر خوګ دی لیکن چې د ایمان تسل زموستا په مقابله او زموستا په لیس باندې د ایمان تسل زما د خزي او د بچو کې راشي نو بیا څه ترجیح خزي او بچو له ورکوم ایمان له ترجیح نه ورکوم چې که بیا زما په لیس باندې ترجیح چې کوم دی زما په لیس باندې یو طرف ته مال دی بل طرف ته ایمان دی بیا ترجیح زما محترم زه بیا مال له ورکوم ایمان له ترجیح نه ورکوم ډیرم اورېدلې دي اکثر په جرګو کې دا خبرې کېږي وایي که اوس پیغمبر راشي قسم دی که خبره ومنم الله دې معافي وکړي